چې بچا کې خوبي پکې بګار دغه ستاینه وشي کغار سوکي اول ما بده ریډیو باندې عمران خان د شوکت خانم صفت کړو ما په مولوی شپ ټلیفون وکړ ما ته ویل چې ولدا تسکه او دا خو دسی دی او دا خو يهودي دی او پلان یې الکه ما ته څه ګډ وړو خیر دې ما څه چللې عمران خان سره څه بد کړی او تا ویل عمران خان صفت وکړو خدي ونه کړ ما ډیر خمه وکړ استاد کورنال ډوډۍ راځي تور شمال دی غریب نه ته پوس وکا چې هغه د کینسر بیمار دی چې دغه په بیماری باندې یو کروڑ شپیتل روپۍ راځي او هغه ته فری علاج کیږي ولې دا ښه کار نه دی دې خبرې ستاینه نه په کار چې سړی ښه کارو کې دا خو ستاینه محمد ابراهیم محمدی